بسم الله الرحمن الرحیم HTML hypertext markup language ته بخیر راغلی. په دې ټوټوریال دی 11 ټوټوریال کې فارمیټینګ ټیکسټ او همدارنګه فزیکل ان لاجیکل ټیګز سیړو چې فزیکل لاجیکل ټیګز موږ سره شي او فارمیټینګ ټیکسټ موږ سره شي دا. نو راځم ویډیو ته او ویډیو کې څه کوم او ورته راځم سبلایم ټیکسټ ته. لکه څنګه چې تاسو پیږئ د یو ځای کې زموږ پروګرام دی چې کوم پروګرام کو لکه هیډینګ مو مطالعه کړی وو او د دې نه مخکې ویډیو کې او دی بخش کې موږ چې کو خپل نوٹ جوړو سیدا. نو نوٹ کې راځو موږ ورته شي لیکو زه ورته وایم چې HTML څه کوم فارمیټینګ موږ په دې ویډیو کې وایو څه شی وایو HTML فارمیټینګ. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ HTML فارمیټینګ څه شی ده. مثلا زه ورته وایم چې HTML فارمیټینګ موږ سره دا کوم ټیکسټ چې کوم ده دغه موږ ایډیټ چې شي کو مطلب غواړو چې فارمیټ کو په څه دپاره مطلب موږ سره یو بیټر لوک موږ سره پیدا کی او همدارنګه یو بیټر فیل پیدا کی څه دپاره we are using tags to format our text our text for better look and feel. صحیح موږ څه کوو موږ ځینې ټیکسټ موږ سره په HTML کې د هغه په مرسته کولی شو فارمیټ کو خپل ټیکسټ څه شی ټیکسټ د څه دپاره چې مطلب بیټر لوک موږ سره پیدا کړي او فیل پیدا کړي مطلب موږ سره ښایسته وښکاري زموږ ټیکسټ په څه کې په یو براوزر کې. نو راځم دې ته وایم چې هغه خپل ډاکومنټ کې چې کوم ټیکسټ لیکو هغه موږ سره چې ښایسته وښکاري نو دې دپاره HTML څه شی کړي موږ سره 14 ټیګس چې ډیفاین کړي کوم په مرسته چې موږ شي کوو by the help of those 14 tags we can format our text. صحیح دغه 14 tags په مرسته موږ کولی شو چې وکړو د خپل کوم هغه چې دا HTML ډاکومنټ چې دا ټیکسټ چې کوم پکې دي دا موږ کولی شو ایډیټ کو او فارمیټ ورکو. نو دغه 14 ټیکس باندې کار کوو خو د 14 ټیکس نه مخکې راشئ موږ وایو چې موږ سره دوه قسمه ټیکس دي کوم چې مطلب د فارمیټینګ په لحاظ استعمالیږي. صحیح ده نو هغه موږ سره څه دي راځم اول ورته وایم چې داسې به ولیکو چې in HTML the formatting tags are divided into two categories. categories موږ سره چې شي په HTML کې دغه فارمیټینګ لحاظ کچېرې ټیکس وګورو دا موږ سره په څو برخو ویشل شوي په دوه برخو. اول موږ سره چې دي فزیکل ټیکس دي او دویم موږ سره لاجیکل ټیکس دي. فزیکل ټیکس موږ سره څه شي دي صحیح داسې وړو او دې نه وروسته موږ وایو چې لاجیکل ټیکس څه شي دي خو اول موږ وایو چې فزیکل ټیکس پسې وړو. صحیح ده موږ وایو چې these tags are used to provide the visual appearance to your text. These tags are used to apply visual appearance. دا موږ سره چې کی دا فزیکل ټیکس موږ سره څه کوي ویژوال اپیرنس زموږ ټیکس ته ورګي هغه مطلب چې موږ په پوهیدای شو. فور ایگزامپل زه ورته وایم چې دغه ټیکس مې واخیسته چې دا بولډ کا زه ورته وایم دغه ایټالیک کا زه ورته وایم دغه څه کا سټرایک تھرو کا زه وایم دغه ټیکس لري کا زه ورته وایم دې په چې کا الیمنټ ولیکا دا موږ سره چې سټرایک تھرو کا خط چې به کش کیږي. صحیح ده یا همدارنګه دا هایلایټ کا دا موږ سره چې دا موږ سره یو ویژوال اپیرنس ښکاره کوي مطلب موږ ته ښکاري او موږ یې فیل کوی شو مګر دې کې موږ سره څنور هغه پروت نه وي مطلب خاص یو فارمیټ ورکړل شوی ده. که چیرې موږ لاجیکل ته راشو څه کېږي لاجیکل موږ سره څه شی دي لاجیکل وایي چې these tags are used to add some logical or semantic value to the text. These tags are used to add logical or semantic meaning to our text. صحیح کی د څه کې دا موږ سره لاجیکل یا سیمنټیک مینینګ ورکړي زموږ ټیکسټ ته. لاجیکل مینینګ یا سیمنټیک مینینګ مطلب دا کم بولډینګ یا کم هغه چې ورکو مطلب ایټالیک سایز کو یا همدارنګه کم بل
فارمیټ په اپلای کوو نو دا به څه کېږي دا موږ سره براوزر ته پته وي چې مطلب دغه لیکنه چې موږ کړې دغه لیکنه موږ سره مهمه ده څه ده دا لیکنه موږ سره مهمه ده نو دا څه کېږي دا موږ سره د لاجیکل ټیکس په مرسته کېږي نو تاسو پوه شئ چې مطلب ویژوال اپیرنس چې لري هغه موږ سره فزیکل ټیکس لري یا الیمنټس لري چې هغه څه کېږي موږ سره هغه صرف موږ ته پته لګېږي چې دغه کم لیکنه چې موږ کړې دا مطلب مهمه ده او لاجیکل ټیکس موږ سره شي لاجیکل ټیکس موږ سره لاجیکل یا سیمنټیک مینی ورګي زموږ ټیکس ته مطلب زمونږ او براوزر دواړو ترمنځ مطلب موږ ته ښکاره کوي چې دغه ټیکس موږ سره مهم ده نو راځم د دې مهموالي یا د دې فزیکل ټیکس یا لاجیکل ټیکس ځینې نمونې څېړو خو د پروګرام کې ډایرکټ کار کوو څه ده راځم نو چې کوم دغه هیډینګ برخه ورته ختموم دې کې بس چې کوم دوه ولیکم او تاسو ته به ډیفرنس ښکاره کوم چې دغه موږ سره چې دا موږ سره لاجیکل ده او یا کوم یو فزیکل ده موږ سره صحیح ده ښه دا موږ سره څلور قسمه هغه دي اول موږ سره چې ده بولډ ده بولډ چې موږ ګورو بولډ the visual appearance لکه بولډ کېږي دا ټیکسټ سره یا په څه کې دا کوم بولډ ټیکسټ لګولی چې دا ګوره سټارټ ده او دا اینډ ده نو دغه منځ کې کنټینټ سره دي دا مثلا دا سترونګ چې دا مثلا لاجیکل ده لاجیکل یا سیمنټ مینینګ ورکوي زموږ ټیکسټ ته موږ براوزر ته هم کېږي چې دا مثلا بولډ ده او همدارنګه موږ سره زیات ارزښت لري او کېږي موږ ته هم درېږي خو موږ ته ښیي براوزر دغه تاسو ته څه کېږي خاص مینینګ لري او همدارنګه راځم چې ایټالک هم همداسې مینینګ لري ای د څه په استعمالېږي ای صرف ایټالک کوي موږ سره دا ټیکسټ او ویژوال اپیرنس کوي او موږ سره ای ایم ده ای ایم څه پرې یوز کېږي ای ایم موږ سره لاجیکل ده نو راځم بیا رن کوم ګوره دې تاسو هېڅ ډفرنس پیدا نه کوي اوپن ان براوزر چې ګوره چې وایي بولډ کن فزیکل اپیرنس ګوره فزیکل اپیرنس دویم ته بولډ کن لاجیکل هېڅ فرق نه کوي خو دا موږ سره چې ده دویم موږ سره براوزر ته هم پته ده چې دا موږ سره امپورټنټ ده او همدارنګه موږ ته هم ښیي اولنی موږ سره چې سره بولډ کړی ده او دویم کې چې موږ شو ایټالک سایز ګورئ د آی چې آی ټیک چې که نه مو بولډ کړی ده نو دا چې دا وایي چې دغه ایټالک سره چې ټال کړی دا صرف ایټالک چې ده فزیکلي ده دا دویم ټیکنالوژیکلي او سیمنټیکلي دواړه ده راځم یو څلور نور لیکم بیا هم تاسو ته پروګرام رن کوم چې دا نو دا پروګرام زه سټاپ کوم چې مطلب نن وخت زیات وانه خلي او څلور نور کومه یا څلور یا واخیستل نو تاسو به ځینې نور ټیکس هم در وښیم خو تقریبا تاسو پوه شئ چې مطلب استعمالېږي او سترونګ موږ سره لاجیکل استعمالېږي د بولډینګ لپاره آی موږ سره د ایټالک سایز لپاره هغه لپاره استعمالېږي مطلب خط ایټالک او ای موږ سره لاجیکل ایټالک کوي صحیح ده نو یو ځینې نور ټیکس لیکم او تاسو ته به هغه شو کوم بسم الله الرحمن الرحیم نو موږ ځینې نور ټیکس هم اډ کړل چې هغه جملې نه څخه مارک ده انډرلاین ده او سټریک ده مطلب دا ځینې مهم نور ځینې نور ټیکس هم دي تاسو ته پرې پوه شئ څه ده د دې نه وروسته ګوره د دې هغه نه وروسته دا مونږ ویلي څه ده اول موږ سره چې مارک ده ګوره آی هیو یوزډ ا مارک یو مارک راځي مارک مطلب هایلایټ کله چې موږ پرې ورکوو څه ده داسې یو مارک یو شی پرې راځي او دویم موږ سره پروګرام په اخیستی بیا مې انډرلاین ورکړی دی څه ده انډرلاین به تاسو پېژنئ چې لاندې کې نه یو لاین کش کوي او بل سټریک څه مطلب چې دغه سټیټمنټ ما سره زما په کار نه ده ما سره سټرایک کړه یو خط پرې باندې کش کړه نو راځم زه دغه چې کوم کنټرول چې کوم او دا چې کوم دوباره کوم اوپن ان براوزر کوم خو اوپن ان براوزر نه مخکې زه راځم ډایرکټ براوزر ته او دا اوپن کوم لکه څنګه چې براوزر ته راغلو براوزر کې دا ریفریش کوم موږ سره څه شي اول موږ سره چې آی هیو یوزډ ا مارک مارک ویلې مارک هغه چې موږ یوز کړی و څه ورته وایي لکه ټیکسټ چې موږ یوز کړی و ټیکسټ هغه څه شي هغه موږ سره ګوره مارک لکه دلته راشي ګوره موږ سره اول څه و مارک ټیکسټ ما یوز کړی دلته اوپن د کلوز او مارک هغه باندې مارک کړی ګوره دلته یو مارک یو هایلایټ کلر ورته لکه څنګه چې ما تاسو ویلې دویم انډرلاین د یو پاس موږ کړی و یو اوپن ټیګ او یو کلوز ټیګ موږ چیک کړو د انډرلاین مو اخیستی و او دویم موږ سره سټرایک و چې د سټرایک انډرلاین سټرایک ټیګ واسطه اوپن کېده او سټرایک ټیګ کلوز کېدل ده چې دا سټرایک ټیګ ښه خو راځم ځینې نور ټیګ هم موږ سره مهم دي په دې هغه کې راځم همدا کوم مطلب مثال کې ډایرکټ لیکم هغه جملې څخه موږ سره سکرپټ او سکرپټ ټیسټ سکرپټ څه شی وایي سوپر سکرپټ موږ وایو چې سوپر سکرپټ هغه مطلب توان په شکل کې اخلو فار ایگزامپل زه ورته یم چې
سبسکرایب هغه ولیکم د اس یو پی هغه سره سره ګوره ټیګ د سره دا ولیکه ټول ټایم چې واخله دلته چې یو پروګرام نوی پروګرام خلاصې ده نو پروګرام تر منځ چې کا دا سبسکرایب خو چې کار کوم ټایم چې واخله چې دوه څنګه اخلي زله سوپر واخله سره او دلته کا دوه کا یا دوه کومه اته نو راځم ګوره دا پروګرام کومه کنټرول کوم او سیوینګ نو راځم ټول ټایم چې براوزر کلاس او دې چې کا ریفریش کا دا دوه کومه اته شو ولې دا اته سوپر سکرپټ کې واصله مطلب توان کې واصله مطلب توان کې واخله سره دا همدارنګه موږ په یو معادلو کې چې یوز کوو یا همدارنګه د الجبري معادلو کې ان تاسو په ګوره یو بل مثال عمل کوم ټول ټایم چې کا ټول ټایم چې په توان د څو واخله x په توان د 2 x په توان د 2 څه شي جمع سوپرسکرپټ صحیح جمع څه شي جمع y په توان د 2 صحیح x په توان د جمع y په توان د 2 دا موږ لکه مطابق کوو لازم د چک کوم تاسو کوم او سپین وروسته کلوز دلته لازم براوزر کوم ریفریش کوم ګوره چې x په توان د 2 او y په دا ولې لاندې راوړل y په توان د 2 دا مې سبسکرایب سره سوري دا مې سبسکرایب سره نو دې شي کوم دا د سوپر کوم دا ګوره سبسکرایب هم تاسو ولیدل سیو مې کو سیو نو چې کوم دا ریفریش کوم دې نه ریلود کوم نو ګوره x په توان د جمع y په توان د 2 دا مسله کېږي د څو سره دا مطابقت موږ جوړ کړ ډایرکټ دې د کوډ سره سیدا راځم ته نو موږ ګوره لکه څنګه ویل دا راغی هغه چې دا مثلا سبسکرایب ده हे सब्सक्राइब मग څنګه یوز کوو زه ټایم کې h2o لکه غوبو فارموله چې لیکو دا h2o او د چې یو بریک لاین واخله سوري خنا غواړم دا صحیح اوس راځم د سیف کا په سیفینګ نو سره شي دا پیج ریلود او په براوزر کې راځي ریلود کو h2o د ټول د راغی دا متحول شورا دا سبسکرایب واسطه شي البته متحول نه خو د سبسکرایب واسطه چې h2o موږ سره راغی دا h سره چې دا د وبو فارموله جوړه شوله همدارنګه د نور فارموله جوړه نو هغه مطلب کوم لاندې سبسکرایب ورته هغه چې هغه د SUB ټیک واسطه SUB ټیک واسطه او سوپرسکرپټ د SUB واسطه کیږي موږ سره توان اخلي او SUB په هغه ټیک نیم سره کلوز کیږي یا انډینګ پوینټ هغه حد راځي هغه نو موږ سره ډیلیټ کړه او همدارنګه انسرټ کړه اول په ډیلیټ څنګه کار کوو زه وایم چې لورته واګه کوم چې کوم د بریک لاین اخلم چې دا به زه راځي ورته پاراګراف اخلم پاراګراف کې ورته چې hello this is شریف الله رحیم زوی زم چې نه دا رحیم کوم اټه زمانو ډیر غټ شي دا دې په زور رایم خلیل اټه رحیم دې اټه ټول د سبا کوم د چې کوم یو ټیک ډیزاین کوم چې دا جی ال ډیلیټ چې کوم دا رحیم دې کوم دا ځنه کټ کوم او دلته پیسټ کوم نو دا بس شي دا موږ په ډیلیټ شي ورته اټه چې زه خلیل اټه سیو مې کا سیو نو ورته زه ولیم راشه براوزر او دا چې ریلود کا hello this is شریف الله رحیم دې مطلب دا شي کې وی ورته ډیلیټ فایل او شرکت خلیل لګل پیدا ډیلیټ څه فائدہ ده ډیلیټ نه چې مطلب لري نو هغه خو تاسو لري خو کوي ورته وی ورته د ډیلیټ په واسطه هم دا اسټریکټ کوي هم شي بل موږ سره چې او بعد لکه څنګه چې وایي anything puts within insert tags هر یو څه چې مطلب ins tag ترمنځ لیکل کیږي هغه شی د موږ سره د insert tag په واسطه لیکل کیږي فور ایگزامپل چې تاسو اخلم دا خو تاسو ایگزامپل کار کړو چې یو نوې پاراګراف اخلئ چې مطلب یو نوې لاین کې راشي پاراګراف د وخت پاراګراف نو څه جوړ لیکم چې ښه خو نه ډیلیټ ټیګ باندې کار نه کوم په څه باندې کار کوم انسرټ ټیګ باندې خو راځي ډیلیټ ټیګ
سوري. ها delete tag نه یوز کړه نو ټایم کې delete delete paragraph صحیح. دا مې ولیکه دې ځای نه اوس راځم دا delete tag نه وځم او insert او دا paragraph او دا څه شی چې دلته لیکم دا موږ سره insert کړه. دا ورته وایم چې delete کړه دغه paragraph او یو بل paragraph insert کړه مطلب view ورته شو کوم delete کړه تاسو خپل شي دي دا څه او موږ سره یو نوی paragraph insert کړه. راځم زه ګوره output هغه ته او دا چې کومه reload کوم ګوره reload کې وایي delete paragraph insert new paragraph خو لږ اخلم. ګوره موږ چې delete paragraph insert a new paragraph هغه زوړ paragraph کې لیکل شوی دا مطلب delete شوی دا اوس یو new paragraph لیکه یو new paragraph ته insert کړه نو همدار نو دا چې دا د insert او delete مطلب دواړه پکې یوز شول په دې paragraph کې او دې نه وروسته موږ سره چې د large text او smaller text چې تاسو خیال کوي موږ سره چې fonts په meaning یوز کیږي دا paragraph اخلم paragraph ته لیکم چې hello viewers, we are going to study we are going to study what? Formatting text in this tutorial. Say hello viewers, we are going to study formatting text in this tutorial. مثلا د formatting text مثلا موږ سره یو بل انداز ولګي یو فونټ یو سټایل ورکړه سیده اصل شی نو دا ټیکست سره لګ لارج کا لارج سپوز کو لارج مطلب لارج کو دا د بیگ هغه پروسس کی سیده د نه سټرکچر ګوره چې باید ختم کیږي کې باید ختم کیږي هغه ټیکست چې دا ټیک ډیزاین چیک هغه ټیک مثلا چیک ګوره واخلا د کوم مطلب ټیکست ورکول غواړي دې ځکه ما پروګرام تاسو کوم او سیټینګ نو سره زم دلته دا ریلوډ کوم ګوره چې وای هلو ویورز وی ار ګوینګ ټو سټډي فارمیټینګ ټیکست ګوره مطلب ګوره ټیکست هم سره لګ سایز غټ شو ان دیس ټوټوریال لارج سټډي دا موږ سره چې د بیگ یا میکینګ لارج مطلب هغه سیستم کې هغه مطلب سایز ورکول مطلب سایز لګ غټول همدارنګه دې نو سره موږ سره دې کې څه لګ سایز غټ سایز لګ ورکول ټاکا for them that's supposed to be دا لکه څنګه چې موږ سره د وشه مخالف شي د سمال لاسیدا نو سمال ټیک وخت کیږي دا پاراګراف اخلم ورته لیکم چې پاراګراف دلته کلوز کا او دلته ورته لیکم چې we watch small type letters تاسو چې لیکي ورته هغه لیکي شي راځم لکه کوم ریلوډ کوم دا آوټپوټ ګوره چې we watch small type letters ګوره څومره واړه شول دا مثلا د سمال په واسطه وشول او مطلب لا ټیک چې هغه د بیگ په واسطه وشول نو دا موږ سره ځینې عام